امازون د نړۍ په سطحه هغه لوی ویب سایټ دی چې د 2010 کال څخه تر 2015 کال پورې د نړۍ په سطحه د زیات عاید یا درآمد په ترلاسه کولو کې لومړی مقام لري. که په ساده الفاظو ووایم، امازون د نړۍ په سطحه تر ټولو لوی ویب سایټ دی چې له بل هر ویب سایټ څخه زیات عاید یا درآمد لري. که چیرته د ګوګل، یوټیوب او فیسبوک کلنی درآمد یو خوا او یوازې د امازون کلنی درآمد بل خوا کو، بیا هم د امازون کلنی درآمد له دغه درې ویب سایټونو څخه جګ دی. دا چې امازون څه شی دی، اول د نړۍ په سطحه د زیات عاید یا درآمد په ترلاسه کولو کې لومړی مقام لري. راځئ چې په دې ویډیو کې ځان ورباندې په صحیح ډول باندې پوه کړو. I'm Jeff Bezos. What is your claim to fame? I'm the founder of Amazon.com. From the award-winning producers of The Facebook Dilemma. Richest guy in the world. Frontline investigates Amazon. Amazon taking over the world a good thing? Questioning those who run the company. What would you say to someone who feels as though humans are increasingly being treated like robots? That's not the experience that I had in setting it up. And those no longer there. Most people would assume there is a pretty high safety standard on Amazon. And that assumption would be incorrect. The tools are not what I call battle tested. We're asking if Amazon is a monopoly. The question for the democracy is, are we okay with one company essentially winning capitalism? امازون یو داسې پلیټفارم دی چې د 1994 کال څخه را په دې خوا په دې پلیټفارم کې له A څخه تر Z پورې هر څه چې وغواړو اخیستلی او پلورلی شو. که په واضح ډول باندې ووایم، امازون یو آنلاین نړیوال بازار دی چې د نړۍ په سطحه له هر کونج څخه هر څوک کولی شي چې اجناس خریداري کړي او یا هم وپلوري. چې دا آنلاین نړیوال بازار یا امازون په هره ثانیه کې $18250 عاید یا درآمد لري. اوس تاسې هره ثانیه ضرب د دقیقه، دقیقه ضرب د ساعت او ساعت ضرب د ورځ کې، په ورځ کې امازون څومره عاید یا درآمد لري. د دې آنلاین نړیوال بازار یوازینۍ ځانګړنه دا ده چې په دې کې نژاد پرستي یا قوم پرستي نشته. یعنی دا آزاد بازار دی او آزاد رقابت پکې کولی شي. یعنی په دې کې تور پوستی، سپین پوستی، نژاد پرستي یعنی کوم حق یا رایټ یا ډول قوانین چې د امریکایي لپاره دي، هغه د چینایي لپاره هم دي، افغاني لپاره هم دي او ټولو لپاره دي. یعنی دوی کولی شي چې په خپلو افغاني یا په خپلو ملي مشخصاتو باندې هغوی هلته هم اجناس خریداري کړي او هم وپلوري. چې خرڅوونکي چې دي هغه په دوه ډوله باندې اجناس خرڅولی شي، چې یو ته FBA ویل کېږي، بل ته FBM Fulfilled by Amazon او Fulfilled by Merchant. FBA یا Fulfilled by Amazon د دې نه هدف دلته دا دی چې تاسې دا اجناس چې اخلئ د امازون یا د امازون ویرهاوس یا ګودام ته تاسو ته اجناس رسوي. کله مو چې دا جنس د امازون ګودام یا ویرهاوس ته ورسول، پروډکټ مو لیست کړ، نو وروسته له هغې څخه ستاسو لیسټینګ اکټیو کېږي. کله چې کسټمر یا مشتري راځي د دغه پروډکټ په اړه باندې سرچ کوي، ستاسو پروډکټ ورته په ریزلټ کې راځي او هغه پروډکټ خریداري کوي. که ستاسو کمپیوټر بند وسیږي، که تاسو ویښ وسیږئ، که تاسو ویده وسیږئ، ستاسو جنس په امازون دغه خپل ویرهاوس څخه جګوي او ستاسو کسټمر ته به یې رسوي او د دې پاکینګ او هر څه به د امازون په غاړه باندې وسي. بل چې دی فولفیل بای امازون دی چې په دې کې تاسو جنسونه له خپل کور څخه جنسونه تاسو په خپل کور کې وسیږي، اما لیسټینګ یوازې تاسو ته امازون کې کوئ. کله چې دلته تاسو ته آرډر راشي، د دې پیکیج کول، منظم کول، هر څه ستاسو په غاړه باندې دي او کسټمر ته رسول هم په تاسو باندې دي. اما FBA یا فولفیل بای امازون چې دی د نړۍ په سطحه په هر کونج کې چې تاسو اوسیږئ، تاسو ته یوازې په کار دی چې تاسو د اجناس د امازون ویرهاوس یا ګودام ته ورسوئ او هغلته کله مو چې جنس د امازون ویرهاوس ته ورسېدو، نو کله چې تاسو ته آرډر راځي، ستاسو کسټمر ته به امازون پروډکټ رسوي. ځینې کسان په دې باور باندې دي چې په FBA کې موږ پروډکټونه په امازون باندې پلورو. نه خیر، موږ د امازون د ویب سایټ له طریقه د اجناس که یو څوک یعنې غواړي په امازون کې جنسونه خرڅ کړي، دوی د جنسونه د امازون ویب سایټ له طریقه په خلکو باندې خرڅوي، نه د امازون په ویب سایټ باندې. او په امازون کې موږ په دوه ډوله باندې بزنس پر مخ باندې وړلی شو چې پرایویټ لیبل او هولسیل دی. پرایویټ په دې معنا باندې چې په خپل نوم، په خپل لوګو باندې یو جنس بازار ته وړاندې کول، د هغې لپاره کار کول او هغه پروډکټ ټاپ ته راویستلو ته او انحصار کول ته، یعنی ټریډ مارک راجستر کول او هغه په خپل پروډکټ باندې لګول او هغه ټاپ ته راویستلو ته پرایویټ لیبل ویل کېږي. که یو څوک واقعا غواړي چې د آیندې لپاره کار وکړي، هغوی د پرایویټ لیبل پر مخ باندې ویسي. او بل هم چې دی هغه هولسیل دی. هولسیل تاسو د یو بل برانډ چې مخکې له مخکې ټاپ ته راغلی اوسیږي، مخکې له مخکې ښایسته فروشات ولري، تاسو د هغه برانډ پروډکټ اخیستل او بیرته په امازون کې امازون له طریقه په خلکو باندې خرڅولو ته هولسیل ویل کېږي. چې تاسو لکه نایک، اډیډاس، کالګیټ برانډونه پروډکټونه اخلئ او د امازون ویب سایټ له طریقې په خلکو باندې خرڅوئ. دا یو نړیوال آزاد رقابت والا نړیوال آنلاین بازار دی چې هر څوک کولی شي له هر کونج څخه
پکې آنلاین هم اجناس خریداري کی او هم خرڅ کی چې اوس د نړۍ په سطح تر ټولو لوی ترين پلیټ فارم او تر ټولو لوی ترين ای کامرس ویب سایټ حسابيږي نو که تاسو هم غواړئ چې په آنلاین ډول باندې اجناس هم یا خریداري کوي او یا هم خرڅ کوي امازون ستاسو لپاره غوره انتخاب دی